من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم دوي ميسا دو سورة په دې کې بیان در رسالت د نبی علی السلام په دریو طریقو کې ثابتو اول دنه شبہاتو جوابونه کول دو شبہاتو جوابو شو اتم نحم مدو مسی پا را کې راش دوهما طریقہ دز بابت د پارا شجر نه سب د نبی علی السلام هغه د ابراهیم علی السلام واقع نه بیان کی او درې م طریقه وا اسبات د نبی علی السلام د رسالت چې الله وی ماراله ګل دوس د آیټ نمبر 119 کې بیان شوی ان ارسلنا كبل حق بشير ونذير داخلك منی نمنی والله وای ما ته پخپلر علی گله زم پیغمبره کدا منکرین ست رسالت نمنی ندی منی ز الله و ام چه ان ارسلنا كبل حق بشير ونذير تما په حقا بشير نذير ليګله نو د ياقت داو در رساله تمدا او وسرا تسليدا هم نبي عليه صلوات و سلام ان ارسلنا كبالحق نو داوام شو او تسليم شو چې کډوینه منی ندي منی د الله پیغمبري ان نَبِي شَکَم گار سلنا کا رالی گلی ته پیغمبر بل حق په حق بشیرن زیر ور کون کے ونزیرا او يرون کے ولا تسالو او تانا بتپوس اونکړی شینا صاویل جهیم پبارد جهنم یانو کې دلت بل حق سمرات بل حق نمرات قران یا حق مرمان ولبزي په حق ما يعني حق پیغمبره وا ساده خبره او يا حق نمرات قران يقينا مور علي گله ته بالحق په قران سره قران سره مر علي گله او يا حق ویلیکي حق قانون ده ده الله سي او حق قانون يقينا مور علي گله پیغمبر ته بالحق قانون. پورا قانون په حق قانون باندې بشیرون و نذیران زیر ور كون کې يرون کې ولات اسل دا تسلیم شو نبی عليه السلام ستا کار بيانو تبلیغ دعوتو تا خپل ځمداري پورا کړه اوس سوکنمي د ځمداري پتانش ولات اسل ان اساب الیهیم تپوز بو نکړی شستانه په باره د جهنم یانو کې کم چې ځدیان دی او ستا داوته ونمنه د دا دې ذمہ داری پتا نشتا ستا ذمہ داری د دا غواچه بیانو کې ولان ترزان کلیهود او ال نصارى حتا تتبع ملتهم دا تنبیه دا نبی له سلام تا او منى ان اتبای اهل هوا نبی علیہ السلام د تنبیه او دارنګ داغه په زیمن کې امت پام کوی چرتا د یهودو و نصارو اتباون کې او منان اتبای اهل هوا احکم را لې ګل نو چرته د دو دوی خبرو نه مانه د دې ته وروګمېګد ولن تردا او هرګه برازي نشیان کاستان الیهودو یهود ولن نثاره او نه نساره پس په یو خبرې نی منلو توسخيال خبره ني مې اومونو نو بزوي خوشاله شي الله وينو خوشالي کله خوشالي حتا تر دې ورې ته تبع ملتهم چې تته وې داريو نکه د دې د پوره دین دې دی دی پوره دین تاړي نو متا هم زجر ده پام کوي د دې ته وې داري دا بنه کا دې خبره نیما نه مانه نو سم دا, دا حکومرانان و غیره خیال لري راشي راځي دا یو خبر به ومنو الله په یو دونخ راځي کی پورا د دین ایمان نه پورا اڑول غواړي پورا د کافر قیاقیدین دياله سبوري ته دې دی دی پورا دین ملت منلین په یو خبر نیما نه لن راځي کی په خبر دی وایي پورا زمون نظام زمون سيستم زمون कल्चर तहजीब सियासत माशियत दबले दब हत तबे मत तो कुल इन हदल्ला जवाब कई वर्तुए वर्तुआ पैगम्बरा बेशक हिदायत दल्ला हदा होदा और खुदा हिदायत दा दे दा सही दीन दे दाचमारे गले दे दा क़ुरान या इन होदल्ला है यक़ीन क़ानून व निज़ाम दाला دا نظام او قانون ده دا هدايت ستاسو غن ده هغه سره ته وایي حواده خواہش پر سره وایي د دې داوا دا چې زمون ملت زمون کلچر تهذیب دا بس کامل او دا د انسانيت دو पारा د کې ترقی ده الله جواب او کنا هدايت د انسانيت دو पारा د الله دین کتاب قانون ساس او حایش پر استید ملت ادلته ملتهم طریقہ عقیده او دین تم وای او فرق دای قوم او ملت کې فرق دارې قوم د دا دا لسان نسب یا د ملک په بنیاد باندې راغون شوې خلکو ته ویل کې دي د ملک په بنیاد پاکستانيان افغانان دا قومي یا دنا سبب نصب بنیاد نسبي اعتبار ساده پختون دا لسان به اعتبار پختون پنجابي فارسي وان اونا سبب نسب دا د علاقہ دا یوسب زې د دوران دا فريده دا دته قوم وي دا قومي ملت سه طويله کی د دین او مز... د مذهب په بنیاد چه جمع شي دین او مذاهب لکه اسلام يهوديت مسلمانان دوس ملت ته دران يهود دا ملت ته عيسايت دا ملت ته. جدا جدا ملتونه دي دا د مذاهب په دوه بنیاد باندې تقسيم دي او دا مذاهب په بنیاد او د دین په بنیاد غونډل نو مسلمان خپل منس کی سړي دا ملت مسلمانان ملت واحد ده کفرم ملت واحد ده اسلام خپل کې مسلمان ملت واحد ده اته ملت ویلیکي دی وځينا مسلمان قوم نه ده مسلمان څه ده ملت پګه معنی نه ده اه اطلاق لکېږي خو لیکن اصل نوم بل مسلمان سي قوم نه ملت ملت دا تمام مسلمان امت دا ملت اور دا رس یو دینو بل مذهبی دین څه دوي دین وی لیکيږي د ژوند تیرولو پورن نظام نظام او قانون ته وایي چې پای کې د ژوندې تمام شوبه هاي زندگی ام موجوده یو پای مشتملي دغتا دین وی لیکي د جون ته رولو کامل مکمل نظام چې تمام شوبه ژوندې باندې مشتمیل یو خبرې نې ميته نه وې د دینی او د دې دی دین واځه چې ده کنا د صلی الله دین واځه وځه کون کې الله ده دین د دی بیا جن نور مار کې تاسو ویلی خطبہ کې یو ټکی ویل چې دین څه توید دین وځاهه کوي وی وذعن الہیون وګوره وذ الہی توید دین د دی وذ الای نو دین وذ ال الله د مکمل جون نظام چې د تمام شبهه ژوندې پروګرام پکې موجود دی د دین دیوونی اسلام دین نه قران زه په زه بدی باندې د دی دین اطلاق کړي نه دین ایند الله الاسلام alyum akmaltu lakum dinakum او ما سب څه دوی مذہب په دوه مانو استعمالي یو مزبي د عبادت تور طریقې पूजा پات په پا عبادت خانه کې چی کی مسلمانانو جمعات کې کی عبادت کیږي نو دا مونږ چې کوم جماعت کې کوو نو دا د دین کومې صدا مزبي صدا نه مذهب یا ایندوانه په مندار کې کېدا د غي مذهب یسايانه غیر جه کې کېدا د غي مذهب نه یو معنا دا د مذهب د عبادت او تور طریقې او د مذهب ویلیکيږي مسلک ته هم فقهي مسله دعم په معنا د امامونیفه مزه په دې کې دا د امام دے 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 شافی داد نه چیکاله په معنا د مسلک شی نو دا د فروو یو منهج او لار سوا اوه مکمل دین نش پروي مساله او منهج طریقه دا مسلک په نن چی شی بیا د دې واځه الله نه دا بیا انساني لکه د امامونیفه مسلک مزه په معنا مسلک د دې واځه سوګ ده وسل چاوسه ګرماوني په د شمامه شافي صاحب راهي امام شافي صاحب د احمد صاحب احمد صاحب امام مالک صاحب امام مالک دا. دا خو بار حال په دې ولانه معنا چې مذهب د عبادت تور طریقې ته وایي نو په دې معنا инду مذهب ده دا مندار چې عبادتونه سب کې دي هرچې شرک دي کوم عبادت تصور پکې نه دغه رنگ ایزایته د رنگ يهوديت نو دا مزه هبري تبع اسلام مذهب نه ده اسلام دين ه اردو کې د مزابت لار پښېو ده مزاب بیا مرتي ديني خو اصل نوم ده ده دين ملت خبرم کوله چې ملت د دين پو مذهب په بنیاد تقسیم او جماعتوي نو ده مطلب شو کنه حتا تته ملون دديدهغه ملت ددين او دمذهب پورا اتباتونه ترغه پوري دي په يو خبره دوا نقلاري ولي انه هدا الله او ال هدا يقينا هدايت د الله خمدا هدايت د قران قران ته هدايت وي قران د هدايت كتاب وګورا سونه خبره تاکيد او مضبوطي اثرو چې هدايت د الله ول هدا هم دا قران هدايت ته هدا سړې ګوري قران دیو هدايت خلق او تقول واړي قران دی بیان دا وجره چې مونږ زموږ مشایخوم د قران ته کار ویلې وی قول هدا. ده ځکه چې قران وي قل قل ان هدا الله ول هدا هدايت دا قائدو اسلامي کده ما شری کده اخلاقی فکر سازی زین سازی وی هر سی د فرد اصلی دبد الله بدی کتاب کی په بلار نه کیږي زکه دا سه نسخه بل نه شتا کنه شتا چې دا سه کامله مکمل یو هر اڑخ د زندګي اوچيلي بل کتاب شتا چرته نشته زکه قل ان هو د الله او له هدا شېل قران رحم الله با د درسونو کې شتا دا شعر به وي چې مون ډیر سویل یو منطقي فلسفي يو شي بل شي صرف نه وي ومون وي غټول پري خول او مولانا حسيني لري مولا بويدا شعر وي من هرشي خوانم فراموش کرديم الا حديث یار کې بابا کې بار بار مي گويم ويمون چسه اتکړي وټولم يرګ بس صرف داغه یار خبره د الله چې مسبار بار بار قرآن نو قرآن اصل ہدایت د ټولو مسلو حل قول انه هدا الله ولو هدا شيخ کابل ګرام رحم الله بوي قران صرف د اسلام انقلاب نه بلکې د یو پایا دار انقلاب او اصلاح ځامن کتاب دی دا پایا دار بل بداسيني شقول قوله انه هدا الله ولو هدا و اور ته پیغمبره دا قران هو الهدى دا صلح هدایت دا الله دا ہدایت ہدایته قران یا قانون قل ان هدى الله یقینا ہدایت دا الله قانون دا الله هو الهدى اومدا قانون دا. دا و و او نظام ده ساس دی هودو نسارو بسم الله او سنه نظام ساسو او صرف اتبای حوالہ وګره خپل وی ولې تباتا هوهم بالفرض کچری تتابی د ریو کې د دوی د خواشاتو بعد الذي پس تاغینا جا کا چراغ اتا تمین العلم علم علم, علم علم قران علم وحی وحی قران راغه او بیاهم د دیپ د خواہش د دیپ د ملت د دی بدغه دین بس زین او مال کنه وی تعالی من الله ذا الله نمن ولی النسوک ولی سوک مددگار ولا نسیرو نسوک علمي ولي نسوک بچكون کي ولا نسیرو نسوک امدادي بیا باندې الله نن نسوک بچکي نه بدر سرو سوي چي ماوانت امدادو کي دلتا خطاب نبيه عليه سلام دغه مووي چې مراد ته امت ته تنبيه او زجر نه وجنه ابن قسيرم وي چې پدې کې فيه تهديد و وعيد للامته را اصل کې دا تهدید او دا وایچاله ده للامته نکموږه دا غلطه کمټه کې استعمال کو دا آیات داوا تنبيه لنبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر ته زجر تهدید نه تنبيه اومت ته څه ده تهدید او زجر ده دیو جنا داشه زجری الفاسيه او مخاطب جتا بابل پیغمبر سره نلتب بیا زجر تخفی... زجر نه و تهدید لتب تنبیه و نو تنبیه پیغمبر ته یو زجر امت تش یمنی کثیر بدی ټکی پوی دے نا غسو چ فیه تهدید و وعید للامت امت طاره اگر چ مخاطب سوغ دے نبی علیہ السلام اوا خبر اتا سوریدله د ګن پنځپیر کی بموریدلی چوی د پختونو متل چي لورتا ته وېمو وینګور ته وره کاره اه صدا نتا تنبيه ده مقصد umat ته تهديد ده د سنه تهديد ده انتباه ترایق الیهود و نصاره بعدما عالم من القران و, ابن و سنت ابن کثیر umat ته وای چې قران او سنت نه خبر شو او دای په وجود بیا د یهود و نصاره و دا لا وروه طریق کار يتبقى انه اووی د بارا د تحدید دی الزینا دینامل کتاب یتلو نو حق تلاوت دلیلی نقلی د اهله کتابه پس ام د نقلی پس پر اسالته تا ګوره خبر چې مضمون کوم شروع یا غیر سره به لګه د دلیلی نقلی پ د اهله کتابونه پر اسالته د نبی علی السلام او کتاب ذکر هم پکې راش ذکات کتاب رسوله 벌써 لازم ملزوم که کتاب حقانیت ثابتی کید پیغمبر ثابتی او که پیغمبر ثابتی کید الله کتاب حقانیت ثابتی نو د دلیل نقلی شو الذين كساناتنم الكتاب چورکړه د ورته موږ کتاب یتلونه دلل د کتاب حق تلاوتی په حق لسلو د کتاب سره مناسب لسلو د کتاب اولائک <كح> <كح> اذا کسانی یمنون به

او وی چاته نه کلرایشی اته نه نو مراد ته اغا حق پرس اهله کتاب علما مراد موليان حق پرس ذکر له نسبت الله ځان تا کو اته نه مونږ ول علم ور کړې مطلب دا چې حق پرس او او تو چې کلرایشی او تو مجهول شيګه وتولالم مطلب دا ورکړې شوی دی نو پته چې کمز نه به غث نو دا اربع تل پرسو ته اشاره غلط مليانه دلتم الذين اتينا الكتاب يتلونوه حق تلاوته نو دا حق پرس کومه اهل کتاب دی وي يتلونوه لوليدا کتاب حق تلاوته په حق لستلو مناسب لسلود دی کتاب دلتا کتاب نه کم کتاب مراد یا خط دی تورات مراد هغه تورات چې عيسرو د ریمولیانو نو څنګه چې حق د سې لولینو پاره کې د دی کتاب او پیغمبر حقانيت نو مني زکویو مینون به ایمانم پلری چلری نو دا هغه کتاب را خبري مني اویا کتاب نمبرات قران د کنه چی معنی روړو نو اوس د الله دا کتاب لولي الذين اتنم الكتاب يتلونوه يتلونوه تلاوت دا باب خو یو دے تلا يتلو باب یووی خو مصدر بدلی دی. نو کله باب یو یو چې مصدر بدل شینو معنی بدلی لک تلا يتلو تلاوتن لوستلو دوي او تلا یتلو تلوان تابدارته نا فر نو دو معنی به قوس الزینا کسان اتینا ملکتابه چې ورکړل د ورته علم د کتاب یتلونوه دوی تلاوت کوي د دې کتاب حق تلاوتیه څنګه چې حق د دې د تلاوت ته مناسب لو صلی د کتاب یا دوهم چې تلونج الذين اتنوا الكتاب اكن چې ورکړې د ورته علم د کتاب یتلونه د دا کتاب کوي کی حق تلاوتیه څنګه چې حق د د تاویدارې رسې تاویدارې دیو جنا تفسیر قرطبي دغه دویمه معنا کړي دا, دا, دا بل خوامه حق تلاوتیه اتبع مراد قرطبي وای ایت تبعون حق اتبعيه یتبعون حق اتبعای دویتا بيدار کیده الله د دې کتاب څنګه چې د دې د تاوی دار تا حق ده تاوی دار دا دا حق سره چې ځان په پوي کې وقید او عمل او ژوندګي برابر کې او بیا رستوي بے تیبای الامر و نه هی امر نه حلال او ته حلال حرام او ته حرام ویل عمل په کول د دې په مختصا لا ټول سره حق اتبعای او د زمیرونه چې کم دلتري ینی الذین تناول الكتاب يتلون حق تلاوته اولئک یؤمنون به ذبیح زمید دا کتاب تم راجه دے قران او نبی تم راجه دے بس زقدر رسالت بیان امنه کتاب چھ پ حق منین اولئک یؤمنون به دوی ایمانم لری پدی پیغمبر پیغمبر او چھ د کتاب حق لستنکه حق اتباع کینوی نوبینو مطلب دار چې دا کتاب مڼی کڼ ایمانم په ده زمیر کتاب تم او زمیر پیغمبر تم زکه مخ کې بیان د رسالت شروع و مایک فوربه چا چې انکار وکړی کتاب یا چا چې انکار وکړی پیغمبر فورای کدا کسان هم الخاسرون هم دی, دی تاوانیان دی تاوانیان یا بنی اسرائیل دلته چالي کلی دی چې کاف سورې کافرون کې خلکوم دینوکم ولې دین ویل دي مطلب دا چې دا یو غد دین تم دین وې ان څل خبره ده دا مطلب نه چې دا یو غد دین دین ده دین نو او خدای عبادت پوجا پارت طریقې و اوسو هو او ویو ته دین وې کان نه پدې اعتبار وایي دا نه چې دین ده او کړه کړه داسې و شي چکلا یو دو شی نه ذکر کیږي کنه نو هغه مقام نو دا دا وا وا. او غزه کې د تغلیب په بنیاټ باندې هم اټلاق د یو ګوبل باندې ویشي لکه والدين د شي نو یاداده چې د دوی داوا او یاداده چې غلطه د دین تذکره ده نو دا غيغه ته پداره ته باندې دین ویل دین نه د دین خدغه تاریخ شي هجي یا بني اسرائيل دلته اوس د بنی اسرائیل تاریخ ختمه شورو د دې تاریخ هم په بنی اسرائیل شوی او اوس یې اختتام هم په دغه خطاب نه نو اول ترغیب ورکای او بیا تخویف دې تاریخ و ختم کی یا بنی اسرائیل او یا دادا شوورا التحسد سوا توحید او نو التایا بنی اسرائیل دوی ته دعوت ساتو توحید تو دلته اوسره د رسالت بیان د یابنی اسرایل خطاب به بیار اور چې رسالت د محمد رسول الله مو باندې نو خطابونه زکات دوزلچ یا بنی اسرایل ای اولاد د یعقوب علیه السلام اوس خو یاد کې نعمتې زما غنېمتونه نعمتې نعمت جنس ته الیغانم تعالی کوم چې کړي مې پتاسو وانې بهشګه ځچم فزولت کوم لالعالمین ور کړم وې تاسو الالعالمین پټول خلق د خپل زمانه غسو همږ <مسانت> سورې <سؤال> مېدار اړو لوي وکنسو یو جاله کومولوکا او دیمه جاله فی کومن بیا داغه وخته پاره نوخه ترغیبش نو څومره شه په د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان راوړې نو بیا با غورش کانا د دې امت په حیثیت بغورشه كنتم خیر امتین ددا امت او وتقو یومن د تخویف وتقو یومن ویا رګ یومن د عذاب او سزا د غیر وزن لا تزین نفسنا النفس چې بدلبنی شور کوله خلاصول بنی شی او نه اس بل نفس شانس ولا يقبل منها نبا قبول کړی شي د دې نفس نا عادلون سډال رشفت بدلا فيديا ولا ترفوها او نه وفای د ورکی د نفس مشرک ته شفاعت شفاعت د بلچا ولا هم ينصرون او د وسره امداد وکړي شي دا صلوا علیه بندې وایزب تعالی ابراهیم ربو به کلمات د د دې دويمی سه د رسالت په دې حصہ کې تدریس نه دويم باب شو اوسه پوری دا چیین میات نه تر دې 123 پورې یو بابو شبق چوای کی دوو شبهات او जनबी आल बानी मुमकिन तौर तो पर जवाबोशो और तनबी आल रसालत सबित इन्सल का बिलह बस उस दे जना दप शुरू की दा बापा बा, एक सौ इकतालीस पोरी चली पदे के वाक़्याद इब्राहिम सलाम बया ने सदा पारा दिनबी आसमाम شجرینا سب ثابتولو دا پار نو پدې شجرینا سب ثابتولو سرابا د نبی علی السلام رسالت ثابت کی اې دا بارے د ابراهيم علی السلام واقعې راوړ او د ابراهيم علی السلام واقعې کې اول عظمت د ابراهيم علی السلام بیان هي لوی شان والا پیغمبر دی معمولینه دي او ورسره فهذه الواقعة كانت مقاصدًا مختلفة فهذه الواقعة كانت مقاصدًا مختلفة <applause> فهذه الواقعة فقال الله تعالى إن بيت الله بنية للتوحيد فلم تشركون فيه واجعلنا البيت مصابة للناس نو نُوَتَّخِذُ مِن مقام إبراهيم مصوى الله واحدًا إلى إبراهيم إسماعيل أنتوهر بيته للتوحيد او ایو نو ان او کی وی نو ور او کای سوجود یابداش مقصد اول د دی واقع چې بیت الله توحید د پاره ابراهیم علی السلام جوړه کړو الله دا طرف نه حکم د دقه چې د الله د وحدانیت کور جوړ شي د توحید او عبادت تاسو به شرک شورو دوم مقصد د واقع پاید نمبر 129 ک ربنا و ابس فی رسول منهم ها ځن نبی مبشره ابراهيم او دعا دا پیغمبر در اصل د ابراهيم عليه السلام یو قسم لا بشارتهم ده او دوام د کنا دا دعا چې ول وکړو خوشخبری ما د خلکو ته ورکړو چې معلم برازي <coughs> نو دا تاسو د نیګه ابراهيم عليه السلام دعا دا او دغه د اولاد نه ده نو وې منه او درې مقصد با 132 کې راشي او صاحب هاي ابراهيم او بني يعقوب يا بني ان الله صفا لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون چې دا توحيد چي راکنه دا دين كل الانبياء دا د تمام انبيو دین دی دا سنوي خبره د محمد رسول الله سلام نه ده چې کوم توحيد پېش کړي دا د تمام انبياله سلام دعوتو التوحید دینو انبیای کولې هم یینا توحید دینا دینو کولې الانبیای او تواصل به توحید تمام انبیو دین دی په دی باندې انبیو وصیتونه کړې د خپل اولاد نو دا درې مقاصد په دی واقع کې او اول کې عظمت دا ابراهیم علی السلام او په دې درې مقاصد کې د نبی علی السلام د ابراهیم علی السلام سره نسب او د ابراهیم علی السلام د دعا نتیجه خوده لري دا چې دا هو دا غو د دعا نتیجه دا, دا, دا او یا روس تور پسې تر شپاره ختمې دو pore زجرونه دي مسلسل یووه زجر ورکای منکرینو چې د دې باوجود هم نه منینو هغه ته زجرونه دي هو وای زی بتا الله ابراهيم ربو بكلمات فانتمهم د عظمت شان دا ابراهيم عليه السلام شانيباين لوی شانوالا وګورا امتحان اغسته شو ولیکن دادا چغا امتحان کې سخرو سرخرو کامیاب شو او بیا ورته الله د دنیا امامتوالک مقتدی کده دنیا د ايند راتلونکو خلکو دا پارنونه شان او عظمت د ابراهيم عليه السلام شو وایزي بترا ابراهيما کله چې امتحانو کو و ابراهيم عليه السلام باندې رب خپل رب ب کلمات پيو سو خبر باندې کلمات سو خبره تفسير بي زاوي وي مجاهده سو مجاهده په الله راه واست مجاهدين کلمات فاطمه هون نو بس هغه پورا کړی دا د مجاهده سره رسولي قال انه الله ورتو اینه بشګه چې م جایلو کا ذکر زون کمتا لناسه دخل کو د پاره امام پښو مختدا قال نو ایبراهيم عليه السلام من زوریتی زما د اولاد اولاد نم ائمه او مختدا وګرځاوه قال الله ورتو ولاینه له عهدی نرسی زما دغه عہد وادا از ظالمین غننګاروتا چې غننګاری له نار اب تلا به ابراهيم عليه السلام کړو ابتلاع... دا ابتلا کم کې سمې ابتلا وا سم مقصد دا پاره وا اصل کې ابتلا امتحان دوه قسمي یو ابتلا د تعلیمو د تعليمی اته ابتلا د تعلیم امتحان د تعلیم سبق استاد خو دو خود اخر کې لپاره کې امتحان به سمو غصدی د مقصد د بارا چې د 13 کانه پوي شو کنه نو د تا امتحان د تعلیم ویل کی تعلیم اخر معلومات دی. او دویم امتحان د تعلیم نه د اعلامي خلکو تخقار کول یکه مقصد د د کسنه د معلومالمقصود نه چې د سیز د کړی دی کنه او د کړی پته ودې نور ته چې جوګو رسونه تکړه ده نو دا اعلان د ابراهیم علی سلام دا ابتلا دا د تعلیم والا نه چې د معلوم کی بلکې دا د اعلان د بارا دا, دا, دا چې دنیا ته وخې ولله تعالی نو معلومه دنیا ته وخې چې ابراهیم دا ستابدار او مجاهدي والا ہے لقدلتا دارنګ د دا امتحان د عمر رضوان هده ابن عباس نا او وی چې صحاب کرامو باسو خپل کیدا خبره کړي وا شهدا عمر رضی الله تعالی او دور کې کوم مشوراو وا اېکه با فیصله کې دی د ټول خلافت د مسلمانانو اجتماعي مسائل ناری کې با بدریان صحابه او اکثر بدري صحابه مشران بدریان کې نولي په شورا کې اکثر او ابن عباس رحم کړلګته زکه چې د هجرت نه سونو مخ کې پیدا و درې کاله مخ کې پیدا ده تقریبا نو چې درې کاله پیدا نبي عليه السلام مدینه کې سو کاله تیر لس نو دیار لس نو چې نبی عليه السلام فاتح کیږي سو کاله ده دیار سو کاله عمر باره تر سال عمره لګته او بیا وسردوان اور جماکا د ابو بکر صدیق سباشي فنرا نو زای یو کالدو انورامن تسارو کدا عمر پدور کې نو ټول ټال د پینزل لشپالو سوبول لسکا ولک د پشورا کې ناس او خوا بادرین سو حاوی نو دی کې د سحابه کې لقب درحمان مینعف رضوان هو هم سحابی دي او بیا د عمر رضوان هو خاص وزیر او مشیر دي اهم نو د تاوی چې د دومره خو زمون ځامن دي او قاعده دا دا چې بدري به پکی وي نو ده نه بدري ده او نو مشرد ده نو عمر زلان هو دا چرتا پتا ولاږي نو دوی وی چې ی ورځ عمر زلان هو یک دم اتلوکړه رازه شورا لا مجلس تراج نو هغه اتلا حسب معمول نه وا یو خدما معمول شوري کنا ېما ویچې څلشتہ چې دا حنګامې چا سروغس او ویچې کیناس ته خبره ترې کې ده په دې کې عمر زلال نو تاسو کو ثوابونه چې دا صورت اذاجا نصر الله والفتح دا الله رب ال عزت مونته سپیغام راکاوه سي مونږ د خودل يو وی چې دا فتحه د بلادو وا چې فتوحات بکی چاوي زمو خپل خپلوان رشتہ داران اسلام کې داخلي دوه خوشخبری و چاوی د دین مضبوطی ا د سه مختلف ابن عباس ته وي تسوي او ته وي في اجل رسول الله صلى الله عليه وسلم اصل خبر دا ده کې د پیغمبر دنیا کې ژوند پوره کې د لو د دنیا نتللي د اومت خو دا وېدا څنګه وېدا

جزا ولا س जोडکه اذا جانا الله والفتح ورایت الناس کلچه فتو وګوره نو خلک به دين کې ډېر ډېر داخلي او دیر دیر نا جزا نا جزا نا جزا دا غي نه س जोडکه جزا جوړکه نه جزا نه جزا سره فسب بهدا کلچه زار ایت الناس يدخلون في دين الله عفاجا نو بیا شي اذا جانا الله والفتح ورایت الناس يدخلون نفسب به دغه مرکه کارونه چوي نه نو مطلب دا چې ستړی اوتی ذمہ داری پورا شوا او د دنیا ناستات لدی نو چې کله د خړې عمر اخر شینو پسب الله تسبی حمد هر وایه تیاری شروع وکا تر تا خوا توجه وې د فیا جل رسول الله عمر رجلان هوې دق زمم رايدا چې دې کې اجل رسول دا و چې کله د صورت نازل شو سوا خوشاله وو ابو در دین پورا شو فتوحات برازی ابو بکر صدیق جڑل ا جڑل صاحب کرام بازوی دا شیخ خوشحاله په مو کوم جاڑی نرمزړې اې دا خیال وکړه بازړې زړه نرمینو ډېر خوشالیم چي برداش شې کوړې او جاڑی ناوې سړوتا سونو پويږي سو پويشم جې سي دي او پويشم پیغمبران راواند نو دا اصل کې ابن عباس رضی الله عنه دا امتحان چې دغه تومر رضی الله عنه هغه شوه دا د دا تعلیم او کډای علوم دا د اعلان دغه زکه د شورا روکند معیار دا نو دلت ام ابراهيم عليه السلام دا ابتلا دا نه چې الله معلومی چې د تابعدار دی کنه پیغمبر دې الله تعالی نه معلوم انبیاء جبیت اهد خدای دنیا ته خو دو دا چ دې وی نی چې دا سه قربانه او تابعداري والا خلک هم د الله په دی انبيو او بندګانو کې ابتلا د ابراهيم به کلمات کلمات ووږي چا بي دي دي نه و رات اغا اشرت من الفطره د فطره تغلس سنتو نه خي ادي بشا ها اشو من الفطره اشتره نو كنا كتکول برت نا غسل دارنګ مسواک کول مز مزه استنشاق کول خوتنه کول زیر بغل یا د انې وختاغه صلاټول شي نه نشته دا نه چی سنت نه دي ولیکن مجاهدی د غني دی مراد ته هر څوک کولی شي صلاسمه مسلمان ایم کوي مراد د دینا کلمات موږ سندي څخه پهواله ویلو سووي پینځه کټه مجاهدی راوي او دې بل طرف ته موږ شو خومداوي اغه امتحاناتي تقریبا اته دلته اته دغه اته مجاهده مراد دي چې قران ذکر کړی و صرف به نو علماء یاتون ولیکي ځانس یو بل او قوم سره مقابله بل او قوم سره مقابله اغه سوره انعام चौरातर अंबिया सतावन दादशाहर मुकाबला दरबार तवर्तल बकरा दो सौ अठावन दरगऊन द दशिर जइना अंबिया सतावन सलोरम मसलद तोहहीद नेवल सूरते शवाफ़ात सतन में अनकबूत चौरातर पिंज़म मुल्क प्रेसलो हिजरत कौल प्लर वतन स्वाफात नगम बाल बच दालाप हुकुम द पर बयाबान के, बया के प्रोस्तल इब्राहिम सूरत इब्राहिम सैंतीस दालाप हुकुम बचे जब कवल और ज़ब हैद तैयार दल शवाफात एक सोचे او اتم اعلان د براءت د قوم نو د مشرکان انا اعلان براءت کول ټوله نو ان براو منکم اعلان کړه سورته ممتاهنا سلورم ایت دا تقریبا اتم مجاهدی کلماتن پاتم مهن سرته ټوله ورځ قالا نو داوس امتحان رسول یو شو او د بل فضیلت انی جارو کلناس امام ما امام مزاحت مخکشه سین دی شه چې سبې امام مختدا توي من یو قطدا به هغه ته ویل کی چې اقتدای کی قال و من زریتي ابراهيم عليه السلام زماده اولادنم امامانو ګرځوا سم مطلب دغه مطلب چې جل من زريتي ائمه زما پاولاد کې د امامت او چلوا نبوت مال خو د امامت راکه وګورئ امامت چا ویلي نبوت مراد نو ول ابراهيم عليه السلام د دې امتحاناتو رمق کې نبي نه دیس ها د نو نبوت نه بعد په امتحانات دی. خدا امامت مایه نبوت کې اغا مقام نه چي سو قومي پزه بين الاقوامي او دارنګ د یو پزه دوه مسالي نور نبوت ملو ده خو په نبوت کې بیا امامت تک شیشو چې رستو سون انبیاء رازي نه هغه د اقتدار کوي پدې دا مطلب نو دیو ويمن زريتي زما په اولاد کې موږ سه ائمه پیدا کې انبيয়া چدا کارو کې امامت والا کارو کې کنه خلافت وال عالمي کار قال الله وتو ویلا یانل عہد الظالمين نرسې زما دعوه د نبوت نبوت والا دعاده کې چدا سي انبيয়া چې عالمي کارو کې نرسې زما دعاده د نبوت الظالمين ګوننګارته ګوننګارته نرسې کوم چېстаў اولاد کې ګناګار دي نا هغه نبی او امام ني اته بدل مې کار او نه بوت نه ملایي ایو جنہ قرطبي ده ابن عباس قول نقل کړي ده احدي ا النبوه نبوت معلومه سښوس معلومه داشوا چې نبی ظالم او ګناګار ني مسله د عصمت د امبيه اللهم صل وسلم او بیا وی قرطبی چې کله من کان زالما نو لم یک نبیه کله من کان زالما نو لم یک نبیه چې کلا زالم د ګناګار دغه نبی نشي کېره نو دا دلیل شو په اسمدنام بیاو بیزاوی علماء د دې استدلال کړه تفسیر بیزاوی علماء او دا وی دا دلیلم شو چې ام بیا ګناګار ني اوبل دادہ وای اسح دادہ چې ان الانبیاء معصومون معصومون ان الكبائر قبل النبوت قبل نبوت تم سړي ګرانه پاک دي او بعد النبوت هم پاک جسا سم دغه خبره کړه دا بیا او وګت تفصیل کړه او دېنه معلومی چې پیغمبر به ظالم نه دی د پیغمبر خلیفہ به ظالم نه دی قاضی بم ظالم ني مفتی بم ظالم ني او دارن نقل روایت کوونک بم ظالم ني یعنی قضا و دروجن بني کنه داسه شورو پې کړي چې ګناوه نه بزانساتی خو برحال معلومه داله دا چې انبياله مسالم ګناګار ني لا ينال احدیث ظالمین وای جنال بیت مصابت الینا سوامنا مخکې ذکر د ابراهیم علی السلام او شود آغاز مات ابانیو اب د چھ د ملت حنیفیت او بانیو د بیت الله نو اس د بانینا بعد دلتا ذکر د ما بنا کئ اګه د چھ کما آبادی جوړ کڑے دا اګه ذکر کئ بیت الله وای جالنل بیتہ کلہ چھ مونگا او گور زو بیت الله مصابت اللناس او پدی آیات کې اولنې مقصد هم ذکر کړي چې بیت الله د توحید د پاره جوړاونو تاسو امه کېوالاو شرپ کې ولې شروع دا استادونه کوي ابراهيم عليه السلام د توحید د الله د خالص عبادت د پاره جوړا کړيوا کله چې ویز جانل بیت کله چې ورځولمو بیت الله مساوت لناس ز د بار بار راګر ز دوه خلکو بار بار د خلک راګر دي دا څه ځای مسابه بار بار در اگر زیدو زيتويلي کي خلق وترا غونديغي بار بار راگرزي دی وجينو گورګنه مسوبه ستويلي کي ام مصابتن او دارن كلا اوري غه يو لفظ سه مثوا هوند سه لفظ دې ماده تقريبا يوالا دو سي دو زيتويلي کي دا غونډي دو سي نو زید بار بار راغزیدو او دیکې داتانلا مصابتن داتا دتاییدو وبالغه دا, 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 دا پارا د بار بار دراغزیدو ځکه بیت الله د بار بار راغزیدو زیده التا خلق چه یوز لارد شي کنه نو رنمړي سړې وې بار بار تلوي دا کمال د دکور دنیا کې دیر خیسته زیناش تا سړې لاړ شي او زلد او زل بیا مور شي مړه بستوي ډیر لاړو خوان نه کوي خدا بیت الله کمال داده چې بیت الله بار بار سړې ځان طرف ترا کې اي چې بار بار لاړ هي او یا ما صاحب وی رکیږي زیاده ثواب او خل چې موږ او ګرځو بیت الله مصابه تل الناس زیاده ثواب د خلکو چدلتا خلک رازي نو ثواب ب ورتا ملاوی وا امنه وزید اامن واتخزو ممقام ابراهيم قلنا مقام ابراهیم مقام ابراهیم نو مونږ وې وني سه ممقام ابراهيم ممقام ابراهيم مصلى و دره کاتمانزه سرا اي مصلى زید امنزه نو دره کات منزل تکه بعد طواف نه بعد زید امن زونی سره توافوشین ممقام ابراهيم سره بیا دره کات منز دي واجب د مقام ابراهيم سره چه زي كنينه بیا ټول حرم کېږي واحدنا الای ابراهيم او حکم کړو مونږه ابراهيم عليه السلام ته اسماعيل او اسماعيل عليه السلام ته ان تو هرا چې تاسو د والا پاکه بیت عظما د کورل توایفين د پاره طواف کوونکو ولا کې فين د پاره د اعتکاف کوونکو ورکو سجود د پاره روکو کوونکو سجده کوونکو اهدنا وعده کړو یعنی حکم کړو ځکه اهد پس الکه چیکالا الای راشد نو ده په معنا د حکومت ور واحدنا الای ابراهیم الای راغل نو دلته په معنا د حکومت حکومت کړه ابراهیم الیز انتوا هرا بیتیا انتوا هرا ظاهرا باتنن دما د کور پاک ساته پس سرا او د سنه پاک ان عبادت الوسان کنه شرک ابن کثیر وی به کلمته لا الہ الا الله په توحید سره پاک ساته زما داکور دا شرک او دارنګ د دا غیر الله د عبادت او بندګه نه پاکه ساته همیشه انت اجر امیشه پاک ساته بیت زما داکور په کلمې د لا اله او توحید لتایفین د پارادا طواف کوونکو ور عاکفین او اعتکاف کوونکو خلکلتا اعتکافم کئ طواف هم کوي ورقه سجود او د پارا د رکو کوونکو سجده کوونکو نورکو سجده او ایت کا دا خو مو جمعه تونو کی خو لیکن ثواب بیا خاص کرده دیکور خاص الخاص عبادت دا بس صرف د غلطه کی دی وجہ نا ثواب بل زنی مفسیما ولما لیکی چې وای د بیت الله نه علاوه چا دبل کوټه د بل زې توافقو نو يخشه عليه الكفر د کفر خطر ده چې د بل زې عبادت کوي کفر خطر ده په بهر رايغداری کړی دي نارنګ مولالي قاری شرع د شمایلو کې دالي کړی نو دا دای خاصه عبادت طائفین طوابع التکیه د بیت الله وګوره د بیت الله اغا پروگرام او دغه عبادت او دارنګ تربیاتی امور مخول بیت الله کې بدا کارو نه تواف ویته کعبې روکو وی سجدې او د امر کې توحید پاک ساتل د دادې د عظمت خبره عظمت اداه عزت اداه چې د پاک شي ظاهرن د پاکي او باتن نم ظاهرن د عام ګندګې نه بسپا سوترې او باتن د شرکیا تو نه پاک وي زکار ابراهیم اوغه مقصد هم پکې اوښو مرصدا چې ابراهيم عليه السلام بيت الله توحيد لا د الله خالص عبادت لا جوړه کړي نو تاسو پکې شرک وکولې کاوه او الله وتویلو چې له توه ای فینا ولا کې بينا ورکه سجود تاسو شرک شورو د ابراهيم عليه السلام دعاګانی مسلسل یو سو بيت الله هي جوړه کړه او بيت الله د الله په حکم آبادک نو اوس دعاګانی کوي اوله دعا ده ابراهيم عليه السلام له اهل البيت نخ په اهل بیت ته ده پ مکیواله اوه و اس قال ابراهيم قرجي و ابراهيم عليه السلام رب رب مي اجل هذا بلدا او غرزه دا خار امينن زيد امن او رزق رزق ورکه اهل او د ديو سيدون کو تمنا سمرات د ميونه يا من سمرات د به کړهو خوراکنا به کړهو خوراک سره مي وي جونيكه یو وای خوې ساري ګوځه رانی کیږي سر دنیا ژوندونه تیری نو مې وې څه مطلب اما dane اما dane وبې کړه وخرا او ګره مې وم سي وبې کړوي کنه مې وا باغبان باغ کارله دے وبې وبکړه دے بیا اې ګل نیولې دے بیا غینا دانه جوړه شوی دا بیا په خشوه تا تا پاسانه پک وبې کړهو مې لوش سم رات کې وبې کړه تو وی چکلې بل سړې را دي شو کوي او خريې نو دغه به کړهو خوراک د ویل کی او یا امدانونو ته ویل کی د ویلا د امدانونو نور کی چې مدنې را رواني ځکه چې ابراهيم عليه السلام مقتل چدا خو شر بیان ده او سهرای ملک ده او دارنګ صرف سپېره غرو نه دي ورکې اس نشتا نامدان سره خوراک سره رزق سربس کیږي نه الله ته ولا پیدا کړي بس دوه او نو ایبراهيم عليه السلام په دعا دا عرب رنگ دي سره به تو لاته دا سوکړه چ ټوله راوي په دې رنگ کړل خوښه دا دعا د نختمیږي په شپا او راز کال وسر یعنی دا سه شی بنې چالته بنه ملاوي کی دا داغه ابراهيم عليه السلام دعا دا عرب د د وي د سرته دعا کوي چې دا د د دعا اثر د ابراهيم ویس قال ابراهيم رجل رب اجل هذا البلد امن امن کچه امن په یو کری وطن کې نه جن پکې نه کی او رزق نینو جن دنده بسړې سنگه پاتش نو به خړو ولا ورک دا دوی الله قبول کړبه خو دلته وسره یو قائد لګی وې من عامره چاچی منړو من هم بدیګې بلای په علاوه ولا او مل اخرت پر از اخرت الله اخرت منی ویلې ورک دا ولي دا اصل وجه داوا چې د تمخ کې ظلم معلوم شوی و چې د د مشرک د پاره استغفار وست اللہ وتوینا غلا بنغواڑے نو آره خبره ذہن کې د کیدې شي چې مشرک لبرزقم نغواڑے دای دیو جن د عقیدو له من امنه منهم بالله ولوم الاخر قال اللہ وتویو من کفرہ چاچه کوفر کو فمتیوحو فائدہ ور کوم دت قلیلن لګه دنیا کې خصما استره بیا بده مجبورو راکا گمبه اله عذاب النار او عذاب دا اورتا د کوفر سزا بالته ور کوم دنیا کې خو د رزق نه بندو دا خدا الله د انسان نه خلاف د عادل نه خلاف چې بنده دی وی او د رزق د وجې نه مړکی په لګ دی او وجنی نه نه ور کوم و بیسل مسیر او ډیر بض زید ورتلو دے ورګر زیدو دے دا, دا, دا او رو جهنم سزا بل دنیا کې دا, دا چې کافر هم د الله وی زما د رزق نه مستفيد کیږي خوراک بکای اجودا مصاله ودا اجودا دنیا کې پدې کې خوراک سکاک او د زندګي معاشرتی او شهري حقوقو کې بیا مسلمان کافر سړي برابر دي د سندي سپا هغه کې ویل چې بلا امتیاز لیس مزابو لسان دابا دا خلافت او ریاستمدارۍ کې پومثيو قلیله سماستر ویلا ځابې نه بیا به مجبورم عذاب د ورته به سلم سیرو ډیر بززیدا ورګر زیدو د دور دیواله ورو ګرځي نو دا یو دعا دا اهله بیت د امن او د رزق کړه هو د امن او رزق خبره مخکشه چې سونه ضروری د معاش او سماج لپاره وای زیار په ابراہیم القواعد من البیتی و اسماعیل دا دویمه دعا د قبولیت د عمل عملو کو بیت الله جوړ کو الله دا قبول کړي عمل نه بعد د قبولیت دعا پکاري زکا څنګه چې د الله شان ده نو د هغه شان مطابق نشوي نو خپل عاجزي به د عمل نه بعد پيش عملو شنو پدېبا لوینا عاجزي وای زيارفه ابراهيم القواعده کړه چې پورته کړه ابراهيم عليه السلام القواعده بنيادون من البیت د بیت الله و اسماعيل و اسماعيل عليه السلام عمر سرهو یعنی غم پورته کړه يرفعوا د پار يرفع ابراهيم و اسماعيل ابراهيم السلام اسماعيل عليه السلام بنياد دونه دبيت الله پور تکړل زکه سوره حج کې براشي 26 کې از بو و انا ل ابراهيم مكان البيت الله وتعول جبريل را زکه چې بيت الله مخکنه آبادا جوړا وا, وا ابراهيم عليه السلام نه جوړ کړي د تجديد کړي ابراهيم عليه السلام دا تجديد کوونکې د بيت الله مخکنه جوړا چاوي ادم عليه السلام جوړا کړي ود الله په حکم او سو کوینا فرشتو جوړا کړه د والله عالم خو بیا زمانی تیرې دو سرا سرا چونکه بیت الله داسي نشیبي زیکره او بر په غرونه ریټول نو د سیلاب تمام وو بلان دی راتلې نای سره زمانه تیرې دو تیرې دو سرا اغا بیت الله نړېدلې ده بس خو ورو سرا هماره شهو جبريل چې وته کلوینو غته نه خو له داکرخه کرخه و طرح کا پدی باندې بنیاډونو کړه نو په اغازو بنیاډونو بیت الله د اوچت کړه او تجدید وک دي دیوالونه پورته کړه نو دوا کوي رب را تقبل منا جلاله یقولان چکه بیت الله در, در دیوالونه اوچت کړه نو یقولان دواړو رب نه زموږ رب تقبل منا تقبل کی زموږ نه د عمل هم وکړو او ته قبول کیاس نه چستا شاعر شان نه عجیزی کوي انبیا ان کبه شکت چاند سمیول علیم ت سمي اور او ريدون كه علم او پوي او اوره دو سره لازم سه شه د قبول کړه چې وایره خو قبولي کړه نو کلمه نه دا کین نه کان ته سمي او عليم یقینا ته قبولون كه او پوي ساته قبول لم ته كه د زه حال لم نم خبره نو خو په اخلاص کړه د نو تیرا نه قبول کیه اجزي ده نه معلومه شو چې عمل نه باد بيا الله تعجيزي پکاري شه په الله غ عمل سره سکه قبول کی دریما دوا ربنا وجل مسلمین الک و من ذریتنا و متم مسلمه تلک دوا د تصبت ال توحید په دین او توحید باندې د کلکې دوه دوا الله په دین کلک او کاربنو ساته د استقامت دوا د توحید او دین کلکې د ضروری شه دي استقامت تصبت دی توې کنه چې د دی ایمان سراز سړې د دنیا نه آخرت ته لاړ شي بس کامیاب ربنا زم غرابا وجعلنا المسلمين لکا وجعلنا اوږرزه مونږه تابعدار خپل ولی وسوري تابعدار نه دي چومږرزه نه نا. د څه معنا وکړه ربانه زموږ رب وجالنا مونږ همیشه لره مونږ همیشه لره یو خو یو همیشه مولره ربانه زموږ رب استمراري معنا ربانه زموږ رب وجالنا مونږ همیشه لره مسلمانین لکا تابعدار خپل خپل تابعار امر لري وامن ذریاتنا او د اولاد زمونم امه مسلمه تعلق یو لوی ډله لوی جماعت مسلمه تعلق چستابیت ابدار و arena او خه مونته مناسکنا طریقې د عبادت زموته والینا او تو قبول کی زمون مهربانیو کی پمون انک وبشکت چنت توباو الرحیم ته ډیر تو قبول اون کی ډیر مهربانه دلتا مسلمین ظاہری تابیدارۍ مراد چې سره مې شدا الله تابیدار عبادت گزار بندې او مسلمین په معنا د توحیدم ده اسلام په معنا توحید لکه تفسیر روح المعانی او کبیر معنا کې مسلمانه مخلصان موحدین لك روح المعانی وایي مخلصان موحدین لك او کبیر وایي اَموحِدین مخلِصین لا نَعبُدُ اِلا اِيَّاك دَاعَ دَوَجَلنا مُسلِمین لَک اَلمُ امَ شَلَرِ مخلِص موحِدین چستان علاوه د بلچ عبادت او بندگی نه کو خو من زوریاتنا اولادم دغسیک او دل تامنوه من زوریاتنا منی تبیزیا ول لوخو مسلمان نشیکې دکانل ته وت ویلا یانان واحد زالمین اینه معلومه شوکان نو چې یو غټه ډلا سمرا امتان غټه ډلا غټ جماعت مسلمات الک چې ستا تابع دی یا ته عام اولاد موحدین مراد دی دوی اولاد کې مم د توحید سلسله جاری وسات او یا ته جماعت د انبیو مراد دی چې دما په دوی اولاد کې یو جماعت د انبیو وی نو مزلړه صحیح وارینا مناسکنا اوخه مونږه طریقې د عبادت زو منسک ارزه دوی چې سړې په عبادت او نه کوم سر الله ته نږدېکي مناسک معنا سکنا ا طریقي د عبادت زمو تور طریقي د عبادت دلته د دې مناسکونه سموراد دي یا خته د حج مناسک مراد دي ځکه بیت الله جوړ کړه نو اوس بدلتا حج کول غواړي نو اره نه مناسک انا دا حجغه طریقې را تاوخه چې بیت الله عبادت او حج وسنګ کوي او یا مراد ته دا مناسک نه اغا مزابح دي ذبح وسنګ کو قرباني وسنګ کو نو اړینه مناسک نه طریقې د قربانې را تاوخه او یا عام مانو کبس طریقې د عبادت نو مستولو تور شاملش دین معلومه شو چې وګورا عبادات کي ا شرص ده عبادات کي شداده شي طريقه بخپل ني بلڪه د الله نه بغستلی او د الله نه باغستلی هرې ناماناسک اشاره د شرعي طریقه به بدی بني و توباله نه مهربانيو کي پمو توب قبولو کي زمو يعني مهربانيو کي پمو ان کان توب و رحيم ته ډېر توب قبولونکي مهربانه نو ولې ګونه کړې و څننا تهوب د وقسمه یو توبه د استغفار انی زنووی ګونه کړی او دغه ما توبه په طریقه د تعبد واجبې نو دلته د توبه د استغفار انی زلوب نه د پیغمبر بلکې د توبه د تعبد واجبې دا واجبې دا لپاره دا, دا جزبه بنیاد چله کا څنګه شان دغه سیبونی شوه نو کومه کوت هیڅ شوه دا, دا راته معاف کی دا مطلب ناجیزی شو لکه څنګه د مانزن آباد نبی علی سلام سلام اړو نو سبه و الله اکبر استغفر الله استغفر الله دادا تعبد استغفار د او د ازه او درم کلا دا توبه درف درجات د پاره میرف درجات او دا انبی او تو با د د رفی درجات درجات بلندې د پارا د الفاظ ربنا و ابسفیم رسولهم منهم دا بلا دعا سلام د دی بیت الله د معلم د پارو پیغمبر د پارا دعا بیت الله خو جوړ شو خاص ولا معلم پکار د پیغمبر پکار اوغه دویم مقصد ته اشاره دا چې حافظ النبي مبشر ابراهيم دعا او دا د ابراهيم عليه السلام زیرم دیو د ابراهيم عليه السلام دوام دا او ربنا ازم رب اب بس فيهم وليقي قدوكي رسولا پیغمبر منهم چې د دوی د جنس نیت لواله لولي په دوی ایا ته کا استا يعتنو عل المول كتابا خيري د کتاب الحکمت و سنت و او سنت ويزكيهم او پاکي دوی لرا در ازایلنا او دارنګ دا غونونو شیر کیا ته انکه بشکته چن تل عزیز الحکیم تو زورور وره با حکمت ذات د آیات کې شپخ خبری درې د پیغمبر ذات سره تعلق لري او درې د پیغمبر د کار نبوت سره تعلق لري نشپکښه درې زا تیری درې د کار ربنا وبس فیهم فیهم مطلب سره فیهم سوق دی مکیوالا کر نو عربیون روح المانی وی سمالون شو عربیون دا پیغمبر بار عربی یا وصفته سره عربیون دیم رسولا رسولن واستیک شو پیغمبر رسول ده او منہم څه مطلب د دوی د جنس نامه بشارون دا درسې فاجو دزاتری دا به جنسیت ته اشاره یې منہم دا درزه دي صفات دا پیغمبر کي لازمان منل پکاري دی وجنا روسبا سوره الامران کي مرایش التبیات تبسیرو المانی والا علی کلی دین چې څوک دا پیغمبر متعلق دا وایي چې ער پیغمبر خو مون هم خدا پترات نه لغي چې عربي او امجمی وي دا سړی مسلمان نه دي پیغمبر عربي منل لازمی دي فيهم دارن یا رسولنا منو کافر ده یا عربی منی رسول منی خو منهم بشر منی نوهم سره کافر ده دا دري صفات ذات چې دا عربيون رسول او بشر ذاتي صفاج او يدلو عليهم ايات و ويول الكتاب والحکمت ويذقيه ددا کار سره تعلق لرونکو خبر دیو یتلوا علیہم آیات تلاوت الآیات دویم معلم الكتاب والحکمه تعلیم الكتاب والسنه او دریم یوز کی هم خموږه بقرہ اصل صورت او اصل ترتیب خی کنه ناول بسی تلاوت الآیات بیا و تعلیم الكتابی نو بیا و داغه نتیجې سی تسکیه ای او اسلام ای تلاوت الآیات نہ سم مراد سو کوي چې تلاوت الآیات نہ مراد تصحیح د دې د کلماتو او د الفاظو لبزي تعلیم د قران لبزي تعلیم د نازیرا و غیره نام د پیغمبر کار چې د الفاظ بمخې نو علم بمسګي الفاظ بمخې ان چې الفاظ خودنه و تداسه سر کار نه قاعده یتلو علیمهات د کلماتو د الفاظو تعلیم د زوري دا شروطه نه کیږي نو یو خبر ادا یتلو علی ما آیات او دمه یول علم کتابه ول حکمت تعلیم د معنی او فهم معنی او فهم او درم اس و یز کیهم نداء اسلام اوس دغه تلاوت الایات و راکار په امت کې دا قرواغس دیه پولاراله شو قران ایدا کار کوي دی فیلډ او میدان دا غلې او یو عالم الکتاوله حکمت علما مدرسین و یزکیهیم صوفی کرام صحیح چې بداد پکینی د شریعت مطابق نو داغه سي امت کې درې ډلې ش باقی ده دی درو کارون نه چا وي یتلو عالم آیاته کا نمراد تلاوت الایات نا دعوت داवत اوواز او نصیحت داवत اوواز او نصیحت دا کار مبلغینو دایانو واغس یو له ملکتاب له حکمت او لاما یو دکی هم دارنګ مسلਹੀن او صوفیا دا کارونو د پیغمبر دره او ترتیب امداش اصل او غورایت علماء ایت اول با الفاظ خینو یو له ملکتاب له حکمت بیا بماني نو زکیم علایم اسلام راځي وګورئ دا زمون کار شو کنه شو ها دا چاپنه سیب شو د پنچ پیریان وګورئ الفاظم خی پر بسی معنی خی او نتیجه کې عقیده او عمل اسلامي کیږي دا ترتیب دی اصل کې یذ لو علی آیات کوه ولمل کتاب او الحکمت او زکیم یا کتلاوت الایات نواز نصیحت او دعوت شي نو د وصولي اول و دعوت ورکه راشه قران لبره بلی نو علم الکتاب علی حکمت کینین القرآن مو تابع ہے اذا کبب مانو فهم نو چکین اس نو یو زکی ہم اسلام بش دا درے کارونه دا پیغمبر دتوی کار نبوت او دا کار بد عالم می ان کان دل عزیز الحکیم ومیرغبہ ملت ابراہیم الا من صفی انفسه ذوز زجر ورکای موریزین د ملت ابراهیمی سره دا عظمت د ابراهيم عليه السلام ابراهيم عليه السلام لوی عظمت والا شخصیت ته او تاسو به وقفه دا ملت نه مخاله و هملته څه شودا چې اوسه پوره بیان شوه د ملت ته کئ ابراهيم توحید پکیو د پیغمبر رسالت پکیو قران پکیو دارنګ امامت بين الاقوامي کار پکیو خلافت دا ملت ابراهيمي همه يرغبو ان ملت ابراهيم دلتا دا من پمانه دا لا کا لا يرغبو لا يرغبو مخناړي ان ملت ابراهيم دا, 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 دا ملت او طريقې د ابراهيم عليه السلام نه الا من مغرغ سوغ سفيا نفسو چې به وقوف کې خپل ځان زګه چې دا ملت پريدي نه نه غټ به وقوب بل کم نه نو دا بس پر کم ملت جون دي نړۍ کې او نو ټول تبايه او نقصان او دلته ورغور يرغبو دا رغب دا د سې لفظ دی چې په سې له سره معنی بدلی کدا يرغبو او د رغب په سې لکه عن ریش په معنی د اراز اراز ته ویل کی یعنی يرغب ان مطلب یعنی ارازانه شی ته وایي يرغب ان شی یعنی عرازانه شه د ویشینه مرحله اول نو مانو مونګو کړه کنه چې لا يرغبو ان ملت ایبراهیم ایلا مانسبه انبسا مخناړی عراز نه کوي د ملت د ایبراهیم علی سلام نه مگر بی وقوف او کله چې د دې پسلکی فیرش نوبیا سته ویری کیږي کی ملان ای لا شیتوی ملان ای لا شې ملان ای لا شې یو شی طرف ته اعلان دیلچسپه تا وی دلچسپیا غاستل نو دلتان راغله نه ناراض منصفه حنفس لقد استوفينا هو د عظمت اوس یقینا مونگا دغه ور کړو په دنیا په دنیا کېم پس په نبوت کنم وای نو بشک د فل اخرت باخرت کې بممله من صالحین د کاملونه قانونای قیامت کې بدنه قانونای خذل تمرات کامل نه کا ما سالي راضي کي ما سالي راضي علاوه اي لامن الصالحين اي لامن الفائزين من الفائزين कामयाब ونباي ولي صالح خو بس دنيا کيو کنا خدا دا غا صالحيت نتيجه شوالتا فائز کېدل او يا مون بلمانه څوکړه صالح په معنا دا कामयाब وکه بس خبر ختمه او يا لامن الصالحين دا كاملونه قانون وي سم مطلب كامل نه كان मतलब دا چې دنیا کې پیغمبر او نو اخرت کې بمدا انبيو په جماعت انبيو جماعت سره وي اخرت کې امدا مقام اس قال له, اسلم قال له د د د رب اسلم اس قال ولي کامیاب دي وي زكچه اس پرماده سره زکا ولي کامیاب دي دنیا اخرت وي زكچه اس قال له قالو يدت د رب رب اسلم غاړه کې دا دا اسلم دلتا ددا حدوس دپار نه بلکې د صد باره دوام نه بار ان شاء الله بار نه ولي تر اوسه پورې ده تابیدار نه ده لکه څنګه چې وخت موږ معنا او کړه سمانه وال تمخ چې وا جلنا مسلمانان الک څه مطلب دغه ته ان شاء الله بس استمرار نو دلته هم د قصر چې اس قال له هو ربو کل چې وې ده د رب اسلم امه شتا وبیدار اوسه قال دویا اسلام ته هميشه پتاويداريم له رب العالميني لپاره در رب د مخلوقات هميشه پتاويداريم او وصايا ابراهيم بني و يعقوب در مقصد چې توحيد د تمام انبيو دينو او تمام انبيو پدې باندې وصيت کړو نو محمد رسول الله سلام چې کم توحيد بیانای دا سنوی مسله نه بلکې دا د تمام انبيو مسله وو وصيحه ابراهيم وو وصيت کړو بهه په دي دين او ملت باندې ابراهيم ابراهيم عليه السلام بني خپل زامن او توياق او يعقوب عليه السلام خپل زامن او تا دا دا سه مسله دا او ملت ته چې تمام انبيو په وصيت کې اولاد دا بهه زميريا مکه ملت ته ده کن ملت ابراهيم هغه ده او يعقوب دغه marked کلمه لپاره اعتبار د کلمتون و تراجم کمه کلمه اسلام د لرب العالمین د کلمه نو حاجمیر بغی تراجیش و وصابهه وصیت کړو په دې دین او ملت ابراهیم علی سلام خو زامن او تو یعقوب علی سلام خو زامن و ویلو یا بنی سما سامان ان الله بهشکه الله استفالکمو دین ورکه سازه لپاره د دین توحید یا ادین دا قانونو نظام د جونتې رولو دین نظام د جونتې رولو فلا تموتنتا سوممره علاوه مسلمانونه مګر چې ماه دیني ممر مګر ماه دین مړش دین نه کومرات ما توحید او دارنګ دین مراد د جونتې رولو نظام او قانون او توي فلا تموتن فلا تموتن نو ممر مگر ما هدین مړشه ولې مرګ دی لاس کې ده خو د اختियार نه نو مانا ده فلا تموتنا توسل د مرګ ناراضی مړ دی ناراضی انا چې ممړې الا مگر پداسحال کې وانتم الا مگر وانتم و حالیا مگر وانتم مسلمانو پداسحال کې شتا سټول واهیدین نه د دې مثال دا سرې چې مر دې ناراضي مګر دا اسلام په حالت کې د راشي مطلب ټول عمر په اسلام او توحید پابند اوسه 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 جن مر رازي نو چې تو توحید په حالت کې دنیا نه لاړش یعنی هغه استقامت پا او پابندي مراد او چې کله سره استقامت او پابنده کنه خو سه یمغه حالت کې به مر رازي کنه غوره تمام انبیاء په دې توحید باندې وصیت کړل دي اولاد اویا بیا بیا ونا بیا وروستو دے سلف کڑے د دې بزرگانو حالاتي زندگی شړې وو دا وصیت یو شیخ عبد القادر جیلانی دا غو پتو ربانی کی دا هم وصیت په توحید مرزه وفات کی زامن وسرو یوزینم عبدالرزاق بل عبد الصمد دینونه دي دی دسامن نو الیکی دې تقریونو دی کنه دا فتو ربانی بایاناتی دې تقریونو دی نو الیکی فتو ربانی کی چې استا عبد الوهاب شیخ رضی الله ان هو عبد الوهاب زوی د شیخ نا چې الله دې راضي شي دا غنا په مرزه وفات کې طلبدا وصیتو عمدا وصیت وک نو وصیت به تکړه ده ډېر وصیت او وصیت ټول په توحید ده عمدا خبره ورته کړي امدادوال الله نه واړې سوال کوي دا الله نه کوي موږ ده نه باسر دي نه روایت او بیا وګت تقریر دی اخر کې وای وای ا التوحید ا التوحید ا التوحید وصیت می توحید وګره موه زامن ته وصیت د سکه لري توحید کړي او دینن سبا موتقدین د دې شرک کړي دی د شی شیخ عبد القادر جیلانی شأن لله ځامن تو او توې په توحید پابند اوسه او د دې شرک شو روکه رامد شوادوي رامد شیل یزوان هم کوم دوم شواد از حضر یاقوب الموت دو زی زین زجرونه شروع شي کوم خلق باوجود د بیان نه د ملت ابراهیمی نه مې توحید او رسالت نه مانی اول زجر عام کوم تم شهدا دا ولنه زجر پس ده دا دیوه چې اوسا لنه بل یهودیا مونږ د یعقوب علی السلام په یهودیت وصیت کړې دی مونږه وصیت کړو چې یهودوسه په یهودیت کلک دا په ام بیا او لیوبانه درو وای کنا کنا خلق ایو جن شیخ آ, شیخ القران اولام الله خان رحم الله دځکه جواهر القران کې لیکلي دي چې ازرس سی بوې چې وګوره دوی مونږ ته په يهووديت وصيت کړي دي الله پیرادو کو درو وای ولې تاسو አልتو تا ایسا چې دا وصيت ده يهووديت هي تا کړي درو وای نه انبيها حق پرس د توحيد وصيت کړي دي شرک وصيت چرتنک نو وي دقه سي بزرگان اوليو بارک هم خلق وي کړي بزرگان او لیو بارکه کله د شرک نسبته وی ده کئ دا پلان کې بزرګ ویل دا د عوامو کې مشهور ایداس دا وای کی سيدي د خلکو خدا چې دا کم شرک مبتلا خلک ای ته د کسی می شه ډیر معلوم دا خبره کئ وای شیخ طلعت بابا ویل دي چې په چا باندې من دان را ختلی او مال راښینو زبېخه کوم او کرا نه مړ شنو خونې د خپل غاړې انا کده کوم کتاب کیدی موږ دغه سي د يهود خبري دي هم موږ د وژیت په يهودیت کړه او یو بوډا مخ کما درس کو نه یو بابا او درس کیناست شیرګ باندې راډو کنا او چی ته د خبرې کای کنه نو زموږ پلا د نیک خوبا د دې په خبرنه چدینو پیر بابا له پی عدالت لړ یادل دزنه پیر بابا لا پدی خورونو ولا سیروانو یادل او به وی چی سو کې یادل چې دما ورور کوونکو نیکو ویغا تللو نو پیر بابا ولال ته خوب کی راغې وته وی چی وګوره په خبر کې اصحاب بابا شته ته مال راځي التبه ازا نو ګوره دا خبرې نازت سي وې دین معلومه شوا چو نیک بزر ولی عالم پیغمبر تا سده شرک نسبت شي وي نومبسه وایو چې دا په دواني سي افتراء درو اول او چرتا بیا هم یقیني معلوم شوا چېر دا څه خبره ده نبي ابدای چې پای کې بس تعویل کول غواړي او کو تعویل نه کېد نو بس انسان ده نو مونتا هغه خبرو من ولدا ضرورت نشيخه مخادم د غيبيه پابند خدلته ګره يهود سوې ديوي مونته او سالانا بل يهوديا مونته د يهوديت وصيت كړي الله دغه جواب کوي هم كون تم شوادا اياتا سوې موجود حاضر موجود از هزار ياقوب کلچه حاضر شو ياقوب عليه السلام د علامات دمر علامات دمرګرال زکه موت چرای شینو بیا خو خبرې نشي کولای کنه نسیږي علامات د موت اس قال لبنيه کله چې دی ویلو خپل زمانه تما تعبودونه تاسو به د چه عبادت کوې مې بعدي زمانه باد قالو دی ورته نه بود اله حق مونږ به عبادت کوو استاد اله استاد خدای عبادت او بندگی وکړو و الى بايكا اغه ایله چی ستاده پلارانو الاله چی ابراهیم علی السلام ده اغه پلار ده اسماعیل علی السلام او عیساق علی السلام ستاده الاله عبادت بکاو چی ستاده پلار نکم الاله پلار نکي سوق دي ابراهیم اسماعيل عيساق علی السلام خد اغي لاح يا است الاله غن دي سوق ده وي الاله واحد اچار الاله يا كيو حاجت روا ده ياك وانه له مسلمون ومؤول ده الله ته مسلمان غاړې خستون کی مونږ الله ته غاړې پ توحید او بندگی و عبادت تلک امتون قد خلت د 2000 د 2000 سره اخوې مونته په يهودیت وصیت کړه الله په را دوه توحید کړه 2000 هغه دا چې دیبا پخپلو مشران وباندې افتخار کو بلارنیکو چې تخلق دي مونږ بخلی شي نو الله رب ال عزت ورلا په دغه افتخار رات کوي بلارنیک باندې فخر مکا وې خپل مالوکې دا اخرت معاملہ دا سرا چې دا بلارنیک په نسبت سره نه بچکی خپل عمل باندې بچکی وی تلک امه دای وډلوا قد خلت چې تری د دنیا نه څوک دا مخکې امبيان سره ذکر شوډه امبيال مسالم دنیا نه تری لہا ما کسب د دې پارا غسلی چې دکړیو ولکم تاسو د پار ما غملونه د کسب تم چې تاسو کړی په خپل عمل به بچ کېږي داوی عمل تپو زن کېږي د افتخار بلا با صحیح نه ده ولا توسلونه او تاسو نه به تپو اونکړي شیا ما د غساره کې کانو یا ملونه چې د دنیا کې کول دا بنوي چې پلان نه کدي سکړیو دا بوې تاسو کړي دي نو البته په خپل عقیده عمل خلاصې دلته وی تلکه امه قد خلص انبيايا دا چې مخکې تیر شه څو انبيي ذکر کړ هبراهيم اسماعيل او اسحاق او مخکی يعقوب عليهم السلام دا انبيو ډلا وی قد خرته دلته د کوفينو بنيزه وی دا قد چکه لو په مازي داخل شي کنه دا په مانه د قسم می قسم ک و الله قسم کوي قاده خلت قسم دې چې دنیا ته خالي شوي دا بل عالم ته تللي دی. او دي شوی دنیا کې جمدي دي ګرځي خزاويدا دنیا ته خالي شوي مانه چاوکړه ابن جرير ور پس راوړه تفسير ابن جرير علي کلي دي و انما قيل للذي قد مات لقد خلت ايت چا تل کېږي قد خلت شاباره کې ویلې کې وانما قيل للذي قد مات دا هغه چاباره کې استعمال لګي چمړي نو دا خلت لفظ وله استعمالي ابن جرير وی ولي تخليه من الدنيا دنيا ته ششوا خاليشوا دنيا ته خاليدا د بنو وسم دلتغريسي اوليا بزرگان او دارنګ پیغمبر حياتي دنیوي سره جمده ده نو قد خلت أو إنما قيل للذي قد مات ولي من الدنيا وانفراده بما كان من الأنس بأهله هل آل أهل تتلعي هل يصير آه يوزع شوية دنيا نتلعي نو قد خلت دا انبیاء طول جَسُونَ زِكَرُشُ دا یا قد خلت دنيانا است پاغه افتخار کوي چې په دیو بچیږم په دې سره نسبت نہ لاحا ما کسبت ولکم ما کسب دایي عمل داوی دی استاد استاده تانه بساده عمل ته پوسکی کی ولاتو سلونه ما کانو یا ملون داوی غیبن کی او دا حدیث کی مراده دا خو د يهودو طریقه ده چې عمل او قید ندرستوله وی بلار نیمه کیوچت خلک ده نو دا شی په دېومت کې مراده دی کې راغې دی کې سره حالل دې مې افتخار به لا واره سو کوی ز سیدم عقیده عمل نه پیژني سو کوی ز چدنو صاحب زادم زینبی زادم ز زا پلان کې زادم او پدغه باندې نجات غني حدیث کې راځي دا مسلم نبی عليه السلام وي من بتا به عمله نلم یسرع به نسبه سو چې د عمل د وجې نشا تطاته شو ننا سبه نشي رسوليا مقام جنت بنا سب نرسي دا د عقيله او د عمل خبره دا ننا سب خبرانه دا نبي عليه السلام خپل ثور او لور طويل او خپل ترتویري په موقعه حديثو کې راځي فاطمه زهرا رضی الله عنها توي فاطمه اي مري عمل کاوه ستر سفيه توي اثر رسپی عمل کا وا زله اخرت کنه ش مخلص وره پیغمبر خپل رو خپل خور ادا ثروت وي په عمل باندې بخلاصي عباس رضالانو تاوي چه يا عباس يا عم عمل کا وا. نو لا حم کسبت ولكم ما کسبت ولا تصلون ما كانوا يعلم وقالوا كونوا هودا نون سارا درم سجر درم سجر باب تل اداوا دی سوي هدايت يهوديت عيسايت وقالو ديويكونو شهودا يهوديان او نصارا ياي عيسيان نو تحتدو په هدايت بش جواب قل ورته پیغمبر بل ملت ابراهيم اي بل نتبع ملت ابراهيم بلکي مونږه تابعداري کو دا ملت د ابراهيم عليه السلام حنيفه چه کلک د توحيد حني حق برسته کلک په توحید باندې حنیف یو جنف ته او بل حنف ته جنف د خنا بد ترپ تراتل او حنف د بدن خطرپ تر وړېدل توېلګي خدلته حنیف هغه سوګي چې په حق باندې کلک د حق بیان کوونکي او د باطل رد کوونکي د ته حنیف چې د حق سراسرا د حق منلو سراسرا دا حق بیانولو سراسرا په باطل باندې ردوم کای قل بل ملت ایبراهیم حنیفا نو کله کله د مشه مخ مانو کی وای ورتا بل بلکه مونږ ته به داری کو د دا ملت د ایبراهیم حنیفا چیکلک په توحید او ها رد کوون کې او ماتوون کې او د شرک نغ د حنیف باندې پکره نه است حنیف غمانه چې کما وما کان من المشکین او نو د دله د دل دل مشرکانو را مشکانو د جماعت نه نو وریک باغ جماعت د مشکانو خیرات کړي او د مبالغه د پار وروळे چې کله حنیف شخوب از خبر ختم شو کنه او خو په توحید او د باطل او شرک رد کاو خدا مبالغه او تاکید د پار و ما کنه من المشریکین مبالغه چې ور غم خادیه مسره جدا کړي وا هر سلاره ور جدا کړي او سوره ممتازه نه کې ناراضی سلورم آیات اعلان وکړ قولوا آمنا بالله وما انزل الينا وما انزل الى ابراهيم واسماعيل وابيصاق وياقوب دا دا زاجارم ده او د دې دا یو سوال جواب ده دوی سوال بلکه اعتراض جواب ده یو اعتراض چه دوی به چه تاسو چی نه تاسو په حق نيه زکا سوال داو چې انکم منکر الانبیا تاسو د انبیو منکري انبیا نه منې انبیا خو ایماناله هو الوه وته نه وي نو دوی انبیا نه منې لکه نن صبا ایت اوس اولیان نه منې ولی ویته ولی بابا نه غواړي نالک غستل حاجت را مشکل کو شا او طويل جدا شه دیو منله او احترامي جدا شه دی دغه سه دي يسوع عليه السلام ته ابراهيم عليه السلام ته اله وي حاجه ترابه پیغمبر مسلمانانو پيرت کوونو دي وتوي انكم منكر الاولي او انبياء تاسو د انبیاء تا منکري نو جواب وکولوا امننا بالله دي توي اظهار خپل عقيده عقيده اظهار وته کله رباند الزام لګید نو بیا ول عقيده اظهار کئ اسینه الزام لګو ته وره پرې ده نو پرې ده بیا هو دアルバنيو ما سې شو الزام پوښ شوک نو جواب باقی قولو آمنا بالله وردار شي جواب نه خان ارسه جواب خلق نه کوي مازی فزول خبري په فزول جو جواب نه کوي چې وي ترازم مضبوط ته خطرناک دی داږي جوابوک اوس یو ټوت ټوت خبره دی جوابونه مکا مازی خلق بدينه پوغدار څه جواب کوي خلدار څه جواب نه کوي الله کار مګورا قولو داخه په ورته الزام لګوي انبيانه مننه کوي واټه ترازم نو دې جواب باکه قولوا وايورتا وایاوت دویتا دویتا دوی سودان بیا مون کری نه نه امان نابلا مګی ایمان ورو ده الله په توحید یاقوب و ما پا کتابون زله الهینا چې مونته نازل شوی ده او ما پا کتابون اونزل اله ایبراهيم چې نازل شوی ایبراهيم عليه السلام ته اسماعیل عليه السلام عیسا عليه السلام ته ولې يعقوب او يعقوب عليه السلام اوغه صحیفه مراد سو وی ابراهيم او موسی د مو ایبراهيم عليه السلام صحیفه شته قران کې کا ول ازباته اسباد او دغی نسل اسباد اولاد نسل اسباد جمعدا سبتا نسل او قوم دوی مراد دلته اولاد دی انبیاء او اسباد او د دویغه اولاد چدی په اولاد کې کم انبیاء تیر شه وموت او اربع نیمه ماند چور کړي شه موسی علی السلام ت ایصال السلام تا دیته کوم کتابونه او ماوتی نبیون هغه چې ورکړي شي نو رام بیاوت مې رب دې طرف در طرف د دوینه مونږ په دې ټوله ایمان نو مونږ نکره لانبیا نیو بلکې مونږ خام بیامنو کتابونه منو هم مونږ نکره لانبیا تاسو یې دا مطلب مونږ نکره لانبیا مونږ نیو صحیح تاسو یې ځکه لا نو فرق بینا حد منهم د پدی تارسته تاسو مونږ ته مونږ نکره لانبیا و اصل تاسو یې ولی ذګه چیلانو فرق کو بینه ه دې منهم مون فرق نکاو پمنز د یو تند دي انبیاءونه په ایمان راولل کې مون پټول ایمان راولل او تاسو څه کاوه فرق کاوه دا منو دا نه منو منو کل انبیاء څو شو تاسو شوه دامت تاریخ د دا پاره دارو ایمان راولل کې فرق مې کوخه ایمان پټول راولل څو انبیاء دي پټول څو منګی ایمان ها یو دې مرتبه کې فرق نه خوشتا هغه خو تل کر رسولو و ازل نہ باز و ملاباز نو دا, دا ایمان رولو منلو کې پره وانا له له مسلمون امبيار ټولو منو بلا تفریق په ایمان رولو هو وانا له له مسلمون او خاصه الله تا غاړه خستون کې عبادت بندګي تا د الله کو ایمان پټول امبيولو فئن امنو به مسلمانتم آمن به فقد اهتدا دا د ویت طریقه دا, دا دعوت هم دا او بیان دا معیاري ایمان معيار ایمان وتخایر معیار راشه او به جنه مړه ا سواه منګم بیا منو دین منو ابراهیم علی السلام منو نانا نا. ایمان معیار او پیچ معیار د ایمان اغا د ایمان د کمچه مؤمنانو روړل رو د قسیمات د دې امت مسلمه والا ایمان معیار ده چې د قسیمانی تمام انبییا منی تمام کتابونو باندې ایمان لري دا لا توحید اطاعت کوي نو دا معیاری ایمانش نو فاین امنو کچری دوی ایمان راولو او دا جوابم شوداغه وقالو كونوه درونا صار ای ويلو یو وديان نصاره شیطان تاب... نو په ہدایت بشه نو دلته ول دعوت ورکه دغه ہدایت نه راشمغه ته معیار خو فاین امنو وی مسلمانو تم بی فقدهتداو ا هدایت نه ددار پاین امنو کو د ایمان وروووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووووو یعنی معیار صحابه کرام مسلمانان دا معیار د دوی ایمان معیاري ایمان اے فاین امنو به مسلمامن تم اے تاسره فاین امنو مثله ایمانکم تاسون دیمانه وروړو ورو پکه تهتدی دلته یو سوال پیدا کیږي هو دوی ایمان وروړو په شان داغه چی تاس ایمان وروړه دی نیا سوال مثال د مثال خو غیر وی د مثالنا کنا مثال د مثال سي غیر وی د مثالنا مثلا د یو کتاب د دی نقلوت مثال شو کنا نو دا دا شی مثال دا غشي نه غیر دی غیري دا خو غیر شو ما غشو شو بعيني نشو دیو الله ینا وی مسل کلا پماندا عین امرাজি سو عین نو مانو سو ګورا فین امنو بس کچری دوی مان روړو به مسلمه امنتم بی هی اه به مسلمه امنت بی بعینه هغه چه تاسو ایمان روړو نه پدې نو فقده تداو دیو الله پجداچ نو مسل پماندا عین وین تولاو او کچری دوی مخوالو د سنا دې مو ماصلتنا دقه سی ایمان نو نو وین نو وین ما هم فیشق یقینا خامخا یقینا دوی فیشاقن پډډ کی دي د الله د دینه شقاق پډډ وړخ کی دي ضد کی دي پډډ وړخ کی دي سیدین نو بس مطلب بیا دین دین نه ده پس یک فی کهم الله پس یک فی کهم الله دلتا دا سین د تاکید د پاره ده نو یقینن کافی بشی استاد طرفنا دلرا الله دا سره فصयक في من کا لهم الله یقینا کافی بشی استاد طرفنا دلرا الله یعنی څه مطلب تابته بچکی دغه تاسو شېوی الله پدته بچکی امداد ورسره کئ یقینا کافی بشی استاد طرفنا دلرا الله و هو سميع عليم او د الله اوريدن کې په يساعده سبغت الله دا پنزم زجر د دیپایو رسمه بد باندي خاص کردا پيسايانو کې دا, دا راتول شروع دي په يهود نشارو بني اسرائيلو باندې ايبا وې زمونږ رنگ شتا سورنګ نشتا کله بعد بچو شو هغه يا به سړي د دوی سي ايت تراله نوparagraph دیبې یو زیړ رنگ وراچاو اربې کې بیا وئتے اړېتے مامودیا وې مامودیا رنگ مامودیا نن سباوتا بيپ تسموي بيپ تسمه ورکړه اورته ګرجه کې پیواړې ووز د پوخی صحیح شو د اسایا ترنګ ماته چړاو ک الله وې ساسورنګ بسرنګي دا خسرې ناپایدار نه کچاران دې دا په ووومزي راو خدای الله رنگ دې د توحید چې مسلمانانه مؤمنانه صحابه د توحید پرنګ باندې رنگ کړی دي دویستا سورنګ نشته ولی نشته زموږ خدای توحید او خالص رنگ دې سبحت الله سبحت الله صلى قبلنا سبحت الله یا داسره چې سب به او سبحت الله رنگ شه پرنګ دا الله یا قبول لمږتا رنګ د الله چې د توحید رنګ ومان احسانو او سوغ د ډېر خمن الله د الله نه صبغتن په اعتبار د رنګ ورکولو الله چې کوم رنګ ورکې د عیسایت دی به ابتسما چرترسي ونه له هو عبادت کوم خاص الله له عبادت کوونکې او د رنګ اثر شو کنه رنګ داسه داسه مضبوط رنګ د الله د توحید چاغي اثر دی چې ونه له هو عبادت خالص الله عبادت بیا د بلچا بندگی نه قل اتو حاجوننا في الله و ربنا و ربكم زجر شبقم چه دا ظالمان په توحید کې کی جګړه کوي متفقون علی مساله کې دا ظالمان جګړه کوي دا, دا يهودو کاری اتفاقی مسلو کې جګړه کوي اوس هم د بدعتي دا کار دی بدعتي پسې کې جنگ کوي اتفاقی مساله کې توحید کې جګړه دا سنت کې جګړه دا سنتو توحید خو اتفاقی دی قل وړه د پیغمبره توحیدونه آیتاسو جګړه کوي موږ سره په الله هي د الله په توحید او بلنه کې حالانکه وه ربنا د الله زموږم رب دی او ربکم اساسم رب دے. رب خو یوه دی نو خو مشترک مثلا مشترکات اتفاقی مثلا خدا کنا من نه ولا نه اعمالونه ولکو اعمالو دا سره اعلان برائت خامہ دا مطلب نه چې خپلګو خپل بکو مزبي هم هنګو والا ها چ اپنا چھوڑو نہیں ہے او د وسرونو کا چھوڑو نہیں ادا سی زین نے دیس استدلال کیا مول्याने ایمول्याने میکا زر خرید اغه مولیان ول ادا دلیونو ملینو ګوري ولا نا اعمالنا ولکم نانا دبرات تمنا دته سوی اعلان برات توحید کی جګړه کا وے نه منے نو ولا نا اعمالنا موږ لا بدلا زموږ دا معلومو دا, دا موږ لا بد توحید بدلر کی خو لا کومه مالو کوم تاسو لا سزا 1000 دا عمل دا لارم جدا شوی بس بای کارت دا مطلب وانا له له مخلصون او موږ دې الله له مخلصون خالص اخلاص کوونکو په عبادت او بندګۍ کې په بندګۍ عبادت کې موږ اخلاص نه کارو خالص عبادت اخلاص ستوي مفردات کې امام راغب لیکلي و نحن له مخلصون ا ت تبري عن كل ما دون الله تعالى تبري ته وای بے زار او بیکار عن كل ما دون الله دا الله ن سیوا چی سی دا غین براد بیکار کول ته اخلاص وینو و نحن له مخلص مو خاص د خاصه الله لپاره مخلصون خالص کون کی د خپل عبادت او بندگی بل پکې نه شریکو ام تقولون او دارن د اخلاص معنا روح المعنيم کړي دا, دا د سيد ابن جبيرنا تعبيره سيد ابن جبير نه کړي دا نحنو له مخلصون او تبريان كل ما دون الله تعالى مفردات او دویم سيد ابن جبير علي آل اخلاص الله تشرك في دينه ولا ترائي احدا في عمله اخلاص دې ته وي چې الله په دین کې شریکت و نه کړي او په عمل کې ریاکاری و نه کړي ونه له مخلصون ام تقولون ان ابراهيم اسماعيل و اساق و يعقوب الاثبات كانوا يهودا و سارا دا خيري ومزجر ده ومزجر سره د يهوديت ايسايات نسبت انبياو تا کول غټو پیو وګورا ويدا ابراهيم اسماعيل اساق يعقوب عليهم يهوديان ايسايانو په الزامو لگاو او د خپل يهوديتي سيات او د شرک نسبتي اغوي تاو ایم <تصفح> داسیو الله رب ال عزت جواب کئ درو وای ام تقولون ا تاسوای چه ابن ابراهيم به شک ابراهيم عليه السلام اسماعيل عليه السلام اساق عليه السلام يعقوب عليه السلام ولاد کانو يهوديان او نصاراي يسعيان نه نه يو جواب قل ور د پیغمبران انتم اي تاسو عالم خپوي گئے ام الله کو الله پوي الله خپوي کی کنه دا الله شهادت سوره ال عمران 67 ايات کې اسو چې ماکانه ابراهيم يهوديون ولا نصراني الله وی ندي او ته ويدي دروغ وایه اول ادا چې يهوديت عيسايت قرص تو جوړ شوی دینونه دي مذهبونه دي او ابراهيم عليه السلام اسماعيل عليه السلام خو داغه مخ کې تیر شي وي نسنګ ساسو به دینونه او دویم جواب وعمان السلام او سوق ده غړ ظلم میمنده اچانکه تم شهادتن چپټي گواہی او بیانند هو ځان سره من الله چې د الله طرفي دا الله طرف نه غوی راغله دا را غ پټکړه دا, دا غړ ظلم دی نو ګردل تم ازلما اسم تبذی لیکن خو په اعتبار د خپل نوې خپل نوو څه مطلب د دلته ها خپل نوو مطلب سره کتمان کتمان د شهادت ډیر خلک کوي و پدې کې اتمان شهادت کې غټ ظالم اغره چې د الله شهادت پټکي انورم دي خدا غټ نې ته وې په اعتبار ده نه وې خا او منزلمو اوس وګړه غټ ظالم ممندا اچانکه تم شهادتن چې پټي گواہی او بیان د وزان سرا مين الله شهدا الله ترپ نه نه دا غټ ظالم زکا تورات انجیل کې دوی ته معلومه او بیا هم دي سگهي هغه وې پټي او تفسير کبیر والا دره مانام کړه چې شهادت التوراته ولنجيله د توراته انجیل شهادت سو پدېو چې به به ان لمبيا كانوا على التوحيد والحنيفيه توراته انجیل کې خدا چې تمام انبييا په توحيد او حنيفيت باندې دي او دوی دا کوي پټکړه او وينه يهودو وم الله انه الله بغافلنا خبر اما دا غسنه تاملونه چې تاسو یې کوي بلکې الله خبر ده نو سمات مطلب چه خبر ده اه مطلب خبر ده نو دا سربو پويږي الله رب العزت باد سرې سبك تلک امتون دا اعاده دا مخيني سجر مساقل زجر نه دي كم سجر مخه تیر شو نمبر 2 زجر نمبر 2 په آيت نمبر 134 کې تیر شو دا اعاده دا تېلکه امته قد خلت تېلکه امته دای وډاله د دا امبیاو قد خلج چې تله دنیا نه لا هما کسبت د ویلا بدل اجرونه د هغه عملونو چې دې کړی دی, دی ولک ما کسبتم تاسو لو بدل د هغه عملی چې تاسو یې کوی ولا تاسو نو تاسو نه تاسو نه کړي شمه د هغه سبار کې کانو ی عملونه چې دې کول دوباره ولې راوړم یو ااده دا دوباره یاد تاکید تا د پاره دا, دا. تاکید تا د پاره زک چې دوی به بار بار دا دعوه کوله کنه دې بار بار کوله دوی سوې بار بار وې وې افتخار پخپل آباو بل هرنی کوم له خلک دا نه اثبات پیوی دغه نو ځکه بار بار وې او یا دا چې مخ کې فرق پکې وک تلک امتون خط خلط لا ها ما کسبت مخ کې ته مرادم بیو انبياء او دلته ته مراد امبزر گنج نو مطلب کنیسبت انبیو تکای کو بازارگانو تکای نو د غریب عمل نخلا سیږي او په نسبت پخپل عمل بخلا سیږي سېقولو سفاو من الناس دا خو ما د قبل باص اه غزای تفکرونی پورې کتلې ما چې بس دا مضمون ختم شوه وختمو لمغواړي کنه طاپرون باجاول یو طالب ټلیفون کړو ساوته اوسر عبدالمালিক ته کسه بزل ماري ناوی شيخ سب صورت انام کې لګیا مې له کپ یو رازم مشورو کړی دا دوه نتيجه قولو قولي ها دا